السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې ټول بشر او جوړ وي دو نن دی 12 دوړن خلو یو در اٹھے دا حکم دے محمد شہیب صنف حکم دے حبیب الرحمن محل دے دوڑان خل کوٹ دی گلان اٹھے دا دے خیرہ سرا بس رول لو او تاسو ته بولې چې ویډیو وکړو چې تاسو هم دا ویډیو وګورئ لایک کړئ شیر کړئ سبسکرایب کړئ ډیر امیر مودی بوم وی او بس دو دیږي کې شتارونو لاره کې روټه ده دیږي کې او دا محمد دې کې به تاسو فره دیږي کې به ټینګ کوي او محمد دې کې به تاسو فره دا ویډیو فل باندې مشیرون چې کوم درغلی دې خیر سره او دا پاتنه کې چې سیام ټریپ ته او سیام نه ده ځکه سیال نشو ځکه چې زه اوس رول لوم تاسو ته موږ سکیپ سیستم بای سیستم شیو تاسو دا ویډیو وګورئ ډیر مې باندې اته غدا بس چې کوم نه مینوالو کسان چې کوم نه انتظار کوي او تاسو وګورئ دا حال چې مکمل ډک شي موبایل ټریپ چې ختم شي بیا بغا شروع کیږي بس تاسو ته موږ ټایم بای ټایم کلیپ اخلو تاسو د ویډیو وګوره لایک کړئ شیر کړئ سبسکرایب کړئ ډیر مهرباني کوم دا غره بس روټه شو کوم دا شروع را بالکل شروع او د خیر سره جنوم منوم امر وات منوم څنګه بس روټه مو خورا بس او بس الله دې خوشحال کی پوښي امين امين بس الله دې ته کوم نه کی موږ ته زیاده کوی امين امين مو تیز تیز لګاو پاریس نه کوي پاریس میږي نه کوي به چینر د اړیې شی ولایته لا ترو ریټه وګیرو شاله او روشا روشا تما اګه غلې زم لیکل په لنټ ری فادم سولو دا د ټریپ ختم شو لو خلاص راو سي دي خاره سره دغه بس کسان راوځي د ښار سره دنه پاسو بل ټریپ شروع کیږي او تاسو ته موږ کوم نه فول شیو تاسو دا ویډیو وګورئ لایک کړئ او شیر کړئ او سبسکرایب کړئ دا موږ بار بار یو تاسو دا ویډیو لایک کړئ او شیر کړئ بابا بخیر چه بابا هر دا Thank you.
دغه د کینونه د خار سره مشورون نو اسمه دغه د بسټریم شروع شو د خار سره ما شاء الله صفه شتاب پروګرام کړه ده او تر برګینه دی بلاده وی دا دو دغه د بس چې کوم د ټول خلک لګای دي او خپل هغه کوي روان دي خپل حاضري ورته لګوي ماشاءالله دو منټه وشو غنا کسان نه ختمي ماشاءالله دمره کسان دي او زه وته ماشاءالله شخصتا برابر کړل دي Miro, ¿qué? Para lo de todos, ¿quién es mujer? ¿Suscríbete tú? No, es vale, hasta tarde. Yo, de hecho,
Look at that, see?